انا سبا غزال سره داسې مضبوط کمبل وړي او تلئی فروتی فروتی داغا روزماتی پورې ډډې لګولي او صرف پکې دا کېږي جومات ته منزل خو مجبوره دی نو منزل ته ودرېږي او د جومات خالي کېده او بیا به خوب ګرځي او بیا را او کور کې خلک څه وي ځوان څه ته پروت دی وي مور پلار وي غریب وګوره سایل لکه نن سبا د اعتکاف نه څه جوړ شوی هم د ګپ شپ زیات جوړ شوی اعتکاف نه کوي لکه نو کوم چې د کرکټ ملګری هغه به اعتکاف نه راوړي هغه به بسی بیا د سکول هغه ملګري راولي او هغه بیا د مدرسې هغه راولي او وروره خام ماښام کې غټ دسترخوان لګي او په پیشونی کې غټ دسترخوان او موبایل او ګپ شپ او کیسې اور آیا مونږ څه کړی دی یو وخت کې ما اعتکاف کړو چې جمعات کې نه هغه بیا ملګري ته ملګري ته خبري یو یو تو بلبل تو دا شپې وي وه جوړ شو کمره کې دننه د هغې نه بعد به دا خلک رامات شو د پیشمنی پورې به نه شو نو ما دې سمجه یو مونږ وایو چې شیخ صاحب تنګ نه شي اوس دې ته په کې وګوره نو یو سړی ناست دی هلته یوازې دې دپاره دی چې زه د الله بندګي کوم ته پسې ورځې وایي چې شیخ صاحب تنګ نه شي چا به چینې ځان سره پکوړې راغستو چا به سموسې راغستو چا به وریجې راغستو چا به روابزه راغستو چا به څه راغستو چا به څه یو غټ دسترخوان به لګېدلی غټ دسترخوان دویمه خبره دا ده مونږ دا وایو چې په اعتکاف کې یو انسان جدا شي له چا سره الله سره نو غوره دا دی چې یو سړی اعتکاف ځان له یوازې غوره دا ده او که دینه بغیر نه کېږي او ضرورت وي او خدمت دپاره چې دنه جومات کې څوک خدمت یا څه مسله ورته وي او یا لازم ملګري وایي چې نه بهیې مونږ به ورسره کینو نو بیا دې داسې خلک غوره کړي چې هغه هم دیندار وي د داسې خلکو سره دې کینی بیا لکه نن سبا د اعتکاف نه څه جوړ شوی هم د ګپ شپ ځای ته جوړ شوی اعتکاف نه کوي لکه نو کوم چېرې د کرکټ ملګري هغه به اعتکاف نه راولي هغه به بسی بیا د سکول هغه ملګري راولي او هغه بیا د مدرسې هغه راولي او وروره خام ماښام کې غټ دسترخوان لګي او په پیشونی کې غټ دسترخوان او موبایل او ګپ شپ او کیسې اور آیا مونږ څه کړی دی اعتکاف ما د اعتکاف حکمت ذکر کو کنه چې دا زړه د الله بندګۍ ته فارغ شي دې څه وشوه ونه شوه ځکه مونږ دا وایو چې اعتکاف دویمه خبره زما دا د وروڼو ته هم د خویندو ته هم که اعتکاف کوي یوازې وکوي دا ډېره ښه ده که نه لازم دی سره څوک کینی یا ستا چاته ضرورت لازم راځي نو بیا داسې ملګري چې هغوی دینداری او هغو هم دا اعتکاف په صحیح طریقې سره وکړي اعتکاف دا صحیح ده وقتی طور خبرې پکې سړی وکړي خو لاسي چې ناسي او ګپ شپ او ملاقاتونه د یو وخت کې ما اعتکاف کړو چې جومات کې نه هغه بیا ملګري ته ملګري ته خبري یو یو تو بلبل تو دا د شپې وي وه جوړ شو کمره کې دننه او چې په ټیم کې ته یې کنه ته نه یې نو په هغه ټیم کې د بیا ما هغه ملګرو ته چې ما دا څه مطلب شو چې ماښام ماسخوتن به ما تراوی ختمې کړي او د هغې نه بعد به دا خلک رامات شو د پیشمنی پورې به نه شو نو ما دا دې سمجه وي مونږ وایو چې شیخ صاحب تنګ نه شي اوس دې ته په کې وګوره نو یو سړی ناست دی هلته یوازې دې دپاره دی چې زه د الله بندګي کوم ته پسې ورځې وایي چې شیخ صاحب تنګ نه شي نو دا څه خبره شو بیا ما پوه کړو الله یې د هغوی سره محبت وکړي خو به راتلو دې دپاره چې د هغوی قصه محبت وکړه چا به چینې ځان سره پکوړې راغستو چا به سموسې راغستو چا به وریجې راغستو چا به روابزه راغستو چا به څه راغستو چا به یو غټ دسترخوان به لګېدلی
خود دسترخان با نبی میں ملگرو تی نسیت کو میں دست سکوی لگا وی نمگوی چی بس تی واجی نو مجد خود دلتا ناس دید پارم چیز واجی کی نو نو دا دویم نسیت تی زمان طولو اگر رونو خندو تی چا وی اعتکاف کی دریم خبر دادا چی سوکم اعتکاف کی چی دید اخپل وقتون برابر کی لکه اعتکاف تا چی ورننوزی دا اول نخپل وقت سکی دا طول برابر کی چی نیزه با دوم رو خود دکیم دا تیم با دوڑی خورم دا تیم با سخاک کم او دوڑی او سخاک با لکم کی بولی چی عبادتو که بار و تو تا با دی زورت نرازی تا اس تا دا پا دشتی دی تعجب باو که بعض علماء دا خبر لی کلی دا وی سوک چی اعتکافو که دی با پا ملاست نو دکی وی دیو پناست و دکی اگر باز علماء دا خبر لکلی وی چی اعتکاف تیو کنو پا ملاست با نو دکی سنگ بیو دکی پناست ویلی ما ولی و دیشی بس لک دیشی تازشی او بیا شروع کی تلاوت او بیا شروع کی دعا بیا این انس باغ از آزی سر دیشی مضبوط کمبل ورنی او تلائی پروتی پروتی دا آغا روجماتی بوری دڑے لگولی او صرف پکی دا کی جماعت تا منزل خو مجبور دے نو منزل تا ودری گا او دا جماعت خالی کی دا بیا با خوب برزی او بیا روت او کور کی خلق سو او زوان ستا پروت تے او امور پلاری او غریب او گورا سائل غریب سائل لے پا خوبونو دا با پڑسا نو باز علماء دا خبر دے کلی دا وی اعتکاف کون کے با پا ناس تاو دکی با ملاس تا بنو دکی یعنی اسی لگا دا قسم خبری چی ما تا مخی ترائشی کتابونو کی زو سو چکم زیما پوخانی سدین دارا خدکو تو زو گره چی لگا دوی دا خبر پا کتاب کلی کلی اسی کوئی نیلی کلی پا دی با عمل کیا دو کنا چی اعتکاف والا با پا ناس تاو دکی دا ہوئی دا سی اعتکاف کنو ذکر با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جماعت کی دن خیمہ لگاولا اس اعتکاف چی جماعت کی اوشی پورا دیکھنے دے پورا دا خیمہ ہو لی لگی چی بلکل زن لے وازش ذکر چیل دو جماعت کی صحابہ کرام دی کنا منزول علم رازی اعتکافوں نے بکم کری دی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صرف موز کو بے بقبل خیمے تو ورنہ نہ ہوتو انشاءاللہ دا مسئلی تفصیلی روان دیا بنن رشیا سبا چیل صد پارا ہو بے دا خیمے نہ ہوتو اگر ہو بے انش خاصو خبریشو درے